میں لگوندیو کو د بزرگانو اقوالو کی لوی ځوانوی رحمه الله تعالی كل من خفته فهو إلهك وكل من رجوته فهو إلهك كل من تعتمد عليه فهو إلهك هر څوک چې به د ښکارا اسبابونه پتم لا مضبوطای چې په دمانه ملا مضبوطه زبر ټینګم اسباب نشي هغه ته الہ کو هغه الہ دی مطلب څه شو لا اله الا الله فذروا غوای تو لا اله الا الله حال داري چې دا الله سره تا بل الہ منل کل من خفته فهو الہ يرتنا کای شکرانه ورکم کانه پزانو نوم غلاف جاندا او یای نوم یاد نکم نقصان بره تر ورسي قبر سره نږدې د قبر نه لري په قبر نه د قبر نه بیرته ونه د کتنه پانی غوتوم نه نقصان در رسي فهو الہ هغه دی الہ نوم واخلم هغه بره ته خیر را رسي فهو الہ ګډ پیسو چرګ بل څه شي شکرانه ورکم فائدہ بر رسی فهو الہ کل من یعتمد علی فهو الہ کل من رجوته فهو الہ اسباب نہیں ویدے بخیر را ورسی تا الہ کا لا الہ الا اللہ فدرو آئی لوی بابا ہوئے الفتح الربانی کی لأنه غضبان علی کل مشرک معتمدین علی غیری اللہ دیر غصہ دے ہر مشرک تا علی کل مشرک مشرک څوک دی معتمدین علی غیری چې د خپل سخت راته پریشانی کې اعتماد اډاډ په بل باندې اسباب نه مینځ کې اسباب او بیا پاره د پاسه اعتماد ډاکټر باندې اعتماد کې دارو راکې او کپا ډاکټر د اعتماد کې جوړی به نه تا الہ کو جوړو لغنه شي کوله اسباب کولې شي سړی ډوړې درکولې شي مړولې دي نشي ډوړې به وخوري مور باندې شي ډوړې بدر کی هغه ودن سپه او تختی تباغه چې پاتې شي نو کدا اعتماد پیو کې چې دې به می جوړې هم دا اعتماد پیو کې دې به می مړې دا په اعتماد کې دې به پریشانی ختمي نه هغه ته الہ وګڼو او لا اله الا الله کې انکار کړو نو دروغ دی وي اسباب باندې کولې شي اسباب دنیا د اسباب ډوړې در کولې شي جامه در کولې شي داشن ته پیسې در کولې شي نور ته او اثر او داغین هغه فائدہ حاصلول د مخلوق لاس کې ندي فهو الہ معتمدین علی غیره مشرک دی هغه چې د اعتماد په بل باندې به اسبابو نو ذکر لوی بابا وی قل لا اله الا الله باللسان مره وبالقلب الف مره لا اله الا الله په جبه یو ځل وای نو پورا ده او په زړی په زرګونو زل زوات کا ولی ذکر فی تقول لا اله الا الله وفي قلبك الف صنم لا اله الا الله راته استا په زړ کې په زرګونو بوتان پراته دي په زرګونو الها پراته دي فائدہ دې سو خطر دې مسله کې دومره احتیاط کړی دی بزرګانو د دین شاه ولی الله رحمه الله تعالی حجت الله کی حکم د مشروعیات بیان کړی دي احکام شرعی کی شریعت کې مقرر کړی دي د دې حکمتونه خودلی فلسفه خودلی کې د سیدا ولې د دې کې څه نقطه ده د دنه مخکي نور عالمانو په دې مسلو کلام کړی دي لکه امام بغوی رحمه الله تعالی شرح السنت کی هغه حکم بیان کړی دي فائدې خودلی نسابوری غرائب القرآن کی ظن احکام و حکم خودلی فائدې خودلی دي د شیخ الاسلام رحمه الله تعالی کتاب العقل والنقل په دې مسله باندې چې څه احکام شریعت مقرر کړی دي عقیده او کړه عمل هغه کې دا حکمتونه دي دا د عقل موافق دي ابن قیم وی فقرا کتاب العقل والنقل الذي ما في الوجود له نظير ثان کتاب العقل والنقل ولا چې دنیا کې داغي مثال نشته د بندیانو په کتابونو کې داغي مثال نشته مشاور ولی الله رحمت الله علیه حجت الله کی حکم د مشروعات ذکر کړی دي په دې حکمتونو کې د دې حدیث حکمت بیانې شاه صاحب رحمه الله تعالی پیغمبر علیہ السلام په وو ځایونو کې د منځونو کولو نه منع کړل
چې پاره کې یو مقبره ده، مجزره، حمام، معاطن الابل، دای پکې څه خودري دي. وې د دې څو وجه چې دای منع کړل. دا حکمتونه ذکر کړی. په قبرستان کې مقبره، په قبر خو لازمي ده چې په قبر مونږ نه کیږي کنه. قبر خو قطب په نیلاو جوړ دی، نو په دې کې ته مونږ کوي، نو یا وته او یا وته نه راوړي. نو ټول پاتې نه راځي کنه. خپې به دې بل دي، زنګونه به دې بل دي، یا وسجده په قبر راځي یا وسجده په قبر نه راوړي. ابل په قبر د پاسه مونږ چا کړی نه دي، نه کیداو ته به دې وکړي، د قبر به دې وکړي نه لري کړی. نو د مقبره نه مراد احاطه د مقبره ده، نه د قبرستان احاطه. د قبرستان احاطه کې زموږ کول نو یو ولې منع کړل. نو داغه خو یو وجه ده وی چې کې دې شي چې د بنده په ځړ کې دا خبر راشي چې د امون د پاره د تعظیم د دکم د دې تعظیم د پاره کوم، نو دا خو جو شرک دی او کفر دی، څرګند بی دینی ده. خداوم کې دي چې کداې ځل کې را نشي او دا قدرې په ځل کې راشي چې دلته کې مونږ کوم الله درضا کولو لپاره، او دومره ده چې دلته کې ثواب زیات دی، په دې کې کولو کې ثواب زیات دی. لکه زوړ جمعات کې، جامع مسجد کې مونږ په نسبت د نوې جمعات یا د عام جمعات کې ثواب زیات دی. د نبی رسول الله جمعات کې ثواب زیات دی. داغینه په کعبه کې، کعبه سره حرم کې ثواب زیات دی. د نور عام جمعاتونو په نسبت باندې القدس کې د فلسطین جمعات کې ثواب زیات دی. نو دغه کله کې دا راشي چې په دې کې دی قبرستان کې د منځو یا د خیرات یا د دعا ثواب زیات دی، یا دې سره زړه کې حضور زړه خرازي، یا خیرات د الله په نوم کو خو دې قبرستان احاطه کې یا قبرستان سره نږدې کولو کې ثواب زیات دی. په دې نیت کې وې دا هم شرک دی. نو دا ځکه منع کړی دا چې دې سره د شرک عقیده پیدا کیږي. وی اقول الحکمت فی النهی عن المزبله، اكو ذکر کچه پدیس زیون کیږي. وفي المقبرة الاحتراز عن ان تتخذ قبور الاحبار والرهبان مساجد بان يسجد لها كالاوثان وهو الشرك الجلي. قبرستان کی چې د قبر څنګه کې خوا او شا کې موز کوي، د هر قبر د وجه نه کوي. دا دی لوی سړي قبر څخه چې ته بزرګ کاریږي، ولی دی، عالم دی، شهید دی، نو داغه قبر سره نږدې یا جمعات جوړ کړی دی یا سجده دی، موز په کې خلک دی. نو منه دې وجه نه کړی دا چې دا وا چرته عبادتګاه شان تتخذ قبور الاحبار والرهبان مساجد بان يسجد لها كالاوثان وهو الشرك الجلي. جاو ترغن شرک دی. دوی موجه د منی وی دادا او يتقرب الى الله بالصلاه في تلك المقابر. دا قبرستان کی مز الله ته د نږدې کېدو ذریعہ وګڼي چې په دې کې زیات الله ته نږدې کېږم، الله پر ان زیات خوشاليږي. یعنی دلته کې د عبادت ثواب اثر زیات دی. دلته کې د عبادت کولو په وجه زړه کې تسلی زیات راځي، سکون او آرام راځي. دعا کوم نو قبلی کی خو کوي د الله نه، اراده د الله ده، نیت د الله لپاره. خو دلته کې زیات اخر قبلیږي، اثر زیات دی. موږ کې زړه کې اثر خرازي، قبلیږي خو ثواب زیات دی. شاه صاحب وی وهو الشرك، همدغه شرک دی. یعنی دا د شرک مبدا ده، شروع د شرک د دې نه جوړ شولا. وهذا مفهوم قوله صلى الله عليه وسلم لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبياء مساجدا. پیغمبر اسلام چې ویلي لعنت د الله په يهود او پیرانګانو باندې د خپل انبياء او قبرونو جماعتونو جوړ کړو د عبادت ځایونه. ویلیم دا مطلب دی چې په دې کې عبادت الله ته زیات قبول دي، زیات منظور دي. نو دا نه وجنه دې لازم او دعا کوم او غواړم د الله نه خو زیات قبولي. خیرات کوم او د قبرستان حاطه ته ذکر اورم چې دلته ثواب زیات دی د الله لپاره، غیر لپاره چې حقوق دې سرګن دغه بت پرشیدا.
او الله لپاره کوم نو شاسوی وهو الشرک دا شرک دی حجت الله البالغه دویم جل د دویم جل دا اخیری مخره دا اخیری مخ اخیری کرخره مخره یوصل درینوی یوصل سلور نوی او يتقرب الى الله بالصلاه في تلك المقابر وهو الشرك ومدغه ته شرک لګي دغه زینو تطلل د پاره د تعظیم د دې زینو الته کی منځ کول الته خیرات کول ذکر کول چلاو کول دا شانتا دعا کول کئی دا ټول د الله لپاره او په دین یې تل تدین چې دلته کې اثر زیاته الله ته زیات څه قبليږي نو دا دغه زینو حج دی وي لکه حج لچې د کعبه طواف د کعبه د پاره کې کړه الله د پاره کې الله د پاره کې کا کعبه خو د ګټو دور دی دا حق د طواف نشي الله ویلي دي چې دا یو کا نو دا الله حکم منم دغه ګټو د دیوال نه چا پیره طواف کوم بل کې کله سو زور زور طواف بچنه کوم دغلته او کانه دی کوشش کوم چې خلمه او تو رسوله کني نو چې لاس مې تو رسوله کني چې امساو تو رسي کني نو لږ نه لاس چت کوم تا دا کوم دا غینه خولي کانی شي دنیا کې د بل کانی نه کوم نو دا د کانی نه کوم د کانی د مالک کوم عمر زکوي انی لا اعلم انك حجر لا تنفع ولا تضر الا انی رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك لولا انی ما علمت ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قبلك ما قبلتك کزو پدی پوه چې پیغمبر اسلام تعالی خلص نه دروړي ما به نه خپل کړي انی لا اعلم انك حجر لا تنفع ولا تضر کانه فائدہ نشي رسول نقصان مطلب څه شو پیغمبر کړي دې په امر الله کړي نو زوی کوم کنه ستاسو تعظیم ځل ذاتی نه کوم او په دې وجه باندې کوم دا شرط نور زینا چې هغه ویلي دی الله ویلي دی نو موږ تعظیم کو اوس دغه حج دی په امر الله غزر زم دغه تعظیم کوم د قبر د ولی د شهید بلچا د تعظیم الله دی ویلي د ټول لجتو لزا هغه ته د ګرځېدو نه دی ویلي د کانی د خپلولو نه دی ویلي د جنډې غلاف د نیولو نه دی ویلي ملتزم نه ده خو درته دې سره سیناو لګول الله نه غواړي درکې بدله به دا کعبه سره د نږدې ځنه کعبه سره د ځنه دای نه دی ویلي او دا تعظیمونه چې په دې تعظیمونو په نیت باندې بل یو ځای لذي قبر دی یادګار دی دن دی دا شانته د چيلي زیره د موزي دی په دې نیت روزي وې دا حج دی او حج د بیت الله پر آزاد الله حج د دې زینو د مشاهد پر آزاد شیطان دی نو شیطان رواني دا د حجت الله کی ذکر کړی دی رحم الله تعالی چې حج دا حج دی او دا شانت نور دا ذکر کړی نورو کتابونو کې ذکر کړی د ویلو کتاب دی حجت الله د ویلو کتاب دی البدور البازغه تفهیمات الہیه دا دې میان دا پیجنې نه مليانم نه پیجنې طالبان او عوام خو پر مليانم نه پیجنې چې دا کتابونه شته حجت الله اوس مخه تا کړی دا وې د شاسب سیاست په دغه نوم باندې راووتلو فکر ولی الله ولا راووتل اعتر بنیادی قواتو او دا غزین خوارو کراچی تا سرگولا مشرف سرگولا که محمد سعید دی که سنوی دی دا مشران دی او نوم داخلی اخواری کمونستی انکار دا اللہ نا دعوت پر تبلیغ دا دی کئی او دا اول نوی دا شاہ ولی اللہ سے فلسفه رایج کو دا مولانا عبید اللہ سندی فکر رایج کو دا مولانا عبید اللہ سندی فکر ایک کمونستی تا گردول لے دا کمونستی تا دا اشتراکیت تعلیم ورکی او دا پنوم دا دیوبندیانوی کئی دیوبندیان زنطوی پنوم دا دیوبندیانوی کئی ایو دیوبندی پا زمواره بانی دا غیر دونو کو چی دا زمواره اخلی را دی شروع کی چی دا شیدونا منشی اغا شانت چلیگی اغا دیوبندیان دی اچزر دیوبندیت خبر کوم نوی دی دیوبندیان دی دا من سرانه دیوبندیان دی موضوع پسی نکی گوی موضوع پسی مکروی تحریمی دی دا زن خدایان جوڑ کری دی فیصلی دا زن نجوڑی
اچکم دیوبندیت شرمی بربادی دا غنو اپا مدرسو کی دن سر دی لدی ازنون بارا کی مسئلہ دا ورکڑی دا چی پنج پیریان مدرسو کی مفرد ہے دا پسادیان دی بلدو حیات دنیاوی جسدی عنصوری نمانی معتزله دی مدرسو کی مفرد ہے اس کاروائی شروع کرے دی دا نصرت العلوم گجر ورا دا مدرسے دا داخلی فارم کی دا شرط نکل لے دا شرط چاول بطے دی اقرار اخی چا حیات دنیاویہ جسدیہ عنصوریہ منی که نمانی نزیبا که منی افدی دا صد کے نوالے مدرسہ کے پریدائی دیل افتراق راوت وقالت اليهود لیست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب دو وی دا پساملاری ندی دنیاوی جسدیہ والا عنصوریہ لیسو على شيء او بل طرف تی حیاتیان کم پورتا شوی دی اغاوی بالکل مماتیان اغاوی بالکل تتعلقی نشته دی حزب اللہ دے مسلمین دے او بلسا شده نو دو وی دا پتسنی دی منگو دوارا پا غلط ہے وهم یتلون الکتاب دی شیخ خبر دوارا کتاب ہے نو تاسو دوارا پا غلط ہے نو پا صحیح سوک پادشو ما انا علیہ و اصحابی پیغمبر السلام بود نہ پیغمبر تعلیم ورکڑے چپا دمرگ حیات دنیاوی جسدیہ عنصوریہ دی نہ صحابہ ورکڑے دی نہ تابعین ورکڑے دی زمانگو ماغا عقیدہ دا چه حیات شتے دنیاوی ذکر دے چه دنیا نہ دل دی او قبر دنیا نہ دا کتر دنیا دا نہ تہینی والے نا دنیاوی نہ دے عنصوریہ نہ دے عنصوریہ خوالو چه عناصر پدے و روح پکیتا انجن موجود و آکار کو انجن لرشو اتشخاور پادشوا نو بیر آغا چانا لکا انبیاء یادنی شہیدان چه اللہ تانا محفوظ ساتی نو رٹولو تانی ولٹو اسخاشوی نو کدی که حیات وی دا حیات چتا شیطانی بروغ پرتی کن دا انبیاء تانی محفوظی دی اللہ حفاظت کی ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اشراد الانبیاء دا زن شہیدانو دا عامهم نو دا زن شہیدانو تانی محفوظی اللہ پاتی کردی نو منگا آغیو انا علیہ و اصحابی ما انا علیہ و اصحابی دا انبیاء چکم خونا او دا دوار رئی منگو رشیعو و هم یتلون الكتاب ادیم دلیل وی معلوم سونا چه دوار دروغ وی رشتینی آغا توقبازی شده پیغمبر پا خونا بانگی روانی نو دا اغو تپوس نکی کتاو کی دا شیخ الاسلام کتابونا دا ابن قیم کتابونا بید اغو دا تفردات و دا مسالینا دیر اعلی کتابونه دی دا شان د شاه ولی الله او دا غنه خاندان کتابونه بلکې زمونږ د دیوبند علماء او کتابونه د مولانا قاسم صاحب نه تر مفتی محمد شفیع رحمه الله تعالی مفتی مهدی حسن پوری دا کتابونه د دوه ټول قابل لکار کتابونه دي اوس دا خبره چې پورا په پورا باندې ټکه پټکه باندې ودا صحیح دا خو یو د الله کلام دی اب الله العصمت الا لکتابی دا چا کتاب محفوظ نه پاتې کیږي به د کتاب د الله نه هغه صحیح دی احادیث په مخالفت درو جوړ کړی دي نو قرآن کې قرآن پر باندې تحریف کړی دی خدا تحقیق کول غواړي علماء ربانیین پته لګي نشاسه په کتاب حواله باندې ما وی هغه وی وذالک هو الشر یوصل تلونوی درنوی یوصل تلونوی مخ باندې شاسه بو رحمه الله تعالی تفهیمات الہیه کې وكل من ذهب الى بلدة اجمیر او الى قبر سالار مسعود لحاجة يطلبها هناك فقد اسم اسما اكبر من القتل والزنا وما مثله الا مثل من يعبد اللات والعزى او من يعبد المصنوعات سره د حاجت غختو دو پاره د الله ما تفهیمات الہیہ دویم جز عددی مخد نحت الاختم تفهیم دے تلور درشم 34 کل من ذهب الى بلدت اجمیر او الى قبر سالار مسعود او ما ضاهاها لأجل حاجة يطلبها فإنه أثم إثما أكبر من القتل والزنا
أليس مثله من يعبد ليس مثله إلا مثل من كان يعبد المصنوعات أو مثل من كان يدعو اللات والعزى إلا أن لا نصرح بالتكفير لعدم النص من الشارع في هذا الأمر المخصوص. دے تفصیل کرے اجمیر تلار قبر د سالار مسعود سے وللار سالار مسعود د پیر بابا سید علی ترمذی پیر دی استاد دے معلم دی داغه قبر دلار ہوئی اور سره لاجل حاجت یطلبها د پارا حاجت چی طلبی التکی د چانه طلبی داغه او اصول کو پر دے او تو پرخ نشي طلبی د الله نه خدا زې معظم دی زې باندې رحمتونه وريږي وي نو دلته کې سوال خو قبليږي د دیو جنا فإنه اسم اسما اکبر من القتل والزنا د قتل او زنا نو له جرم کو مجرم دی دا غین زیات د دې مثال وی دا چا دی چې مصنوعات او عبادت کوي یا تو کې يدعو اللات والعزى لا تعزى نغواړي او موږ ته کافر ولې په خصوص سره چې خصوصا دا کافر دی یو خو کلیه قاعده باندې چې دا کار ته کوي کافر دی هغه حکم خو موجود دی کنه او خصوصا دا سره چې دی قبر لار نو د دې تکفیر خصوصا په دین او چې په دې تکفیر خصوصا د نس نشته د عام قاعده د لاندې خو دی کنه خو د ضبط او خاص له دلیل پکاري بل ذات خبر نه دی دین نه رسیدلی وتا نو دا شری لکه زمانه د فترت دین مو ترسای بیا به کوی په دې د پاسه چې بیا کوي نو بیا به عین شخص ته کافر ولکی تخصیص به بیا نه راځي نه راځي الا ان لا نصر شاسه د ذکر کی او دا شرک او دا غي اقسام خو دي دا شنورم نو الہ هغه ذات ته چې پاغه کې صفات د الہیت موجود مانی اوس چې صفات د الہیت په کې عمر نه الہ شو د کلمې په معنا وسپوش لا الہ نشته څوک د خدای توب د صفات خاون بیر الله نه خو صاف معنا نشته څوک الہ یعنی د خدای توب د صفات خاون الا الله بیر الله نه که تفسیر کړه دا شو نشته څوک الہ پیجن کې په غیبو نشته څوک الہ عزت یا ذلت ورکون کے نشتے تو کلا سترگا ورکون کے جب ورکون کے زوجوڑا ان کے الا اللہ بید اللہ نشتے تو باران ورون کے نئی ادرون کے نہ پیدا کون کے نہ نشکون کے نہ غم راوستون کے نہ خادے راوستون کے الا اللہ بید اللہ دا دغه اقسام دي خو چې لنډ معنا کوي د خدای توب صفات والا دا الله صفاتونه ګورا او هغه صفات الله لا معنا دا الله نشو بل نه فکوا ناغو معنا غیب په بل کې شته جناتو کې شته په غیب باندې فرشتي پويږي غیب باندې اولیاء پیږي مړ پیږي ژوندۍ پويږي اپرا مدد کیږي او راسي دای منل ناغو ته الہ وی په دې معنا باندې چې پیغمبر به لا اله ود اله نه دی سوا اله نه دی یغوس اله نه دی یعوق اله نه دی نصر اله نه دی هبل اله نه دی لات اله نه دی منات اله نه دی عزا اله نه دی نو چې دا تفصیل په دې پیدا چې د لا اله مطلب دا دی نو دې منلو ته نو ته نو ځکه به اجعل الالهه اله واحده پختون د الہ په معنا نه کوي نو لا الہ زوتی کدی په پوها کو نو بیا وګورئ چې څومره به بدلږي بیا په بدلږي وګورئ بیزتی شروع کړه د اولیاء او د بزرګانو او د شهیدانو بیزتی شروع کړه هغه بیا هم نه مانی لیکن څوک بختوري هغه به مانی په دې معنا باندې لا اله الا الله باندې د انبیاء سره دښمنی و قرآن دا مسله څومره ذکر کړی دا په څو عنوانات ذکر کړی دا مسله اهم وا د دې د اهمیت توجنا قرآن دا مسله مفصل ذکر کړی دا سو آیاتونه زینې خیم اول ځل کلمه طیبه
دا خبر فکر کی کېدای ځنې خلکو دا خبر اورېدله او بیا یې تپوسم کې سړي باندې اعتراض کوي وی کلمه طیبه په دې عنوان لا اله الا الله محمد رسول الله قرآن کې شته که نشته په قرآن او حدیث کې شته او که نشته دا تپوس دې ډېرو مولیانو نوم کړل جواب نه دارت جواب خو دې لري چې موږ ته وي تاسو معتزله نو جواب ځنی شي چې زه معتزله نه یم نو ته جواب وکړه څه سره جواب وکړه دا مثلا قرآن لا اله الا الله دوزه قرآن کی ذکر کړی ده په دې صفت باندې لا اله الا الله دوزه ذکر شوی ده د کلمې اوله حصہ د کلمې دویمه حصہ محمد رسول الله قرآن کی یو ذکر کړی ده زینه خیم لا اله الا الله سورہ صافات کی اذا قیل لهم لا اله الا الله یستكبرون کله چې دوی ویل شي لا اله الا الله نو دوزان لوی غني حدیث غاړه نه دي سورۃ الصافات آیت نمبر اسما قوله ذلك بانه اذا قيل لهم لا اله الا الله يستكبرون چې دوی ویل شي لا اله الا الله نو دو د دې زمانو ځان لای غني آیت نمبر 35 انهم كانوا اذا قيل لهم لا اله الا الله يستكبرون نو دو د دې ځان لای غني لا اله الا الله یوزل دویمزل سورۃ محمد کی آیت نمبر 9 کی فاعلم انه لا اله الا الله لا اله الا الله نفی اثبات او په اثبات کی ذکر د اسم اعظم الله دونه د ادب ذکر مخکې ذکر کو چې ذکر د اسم اعظم شه دی په اثبات کی ذکر د اسم اعظم نفی د الہ شه عامه اثبات د الہیت عامه شه اسم اعظم الله الله لا اول ذل صفات کی 35 لا الہ نو چارے ثابت ہے الا نرسل اللہ یہ کیوں اللہ دے الہ نبل توق دیم ذل سورہ محمد کی فعلم انہو لا الہ الا اللہ نفد ہر الہیت شہدہ ہر قسم الہیت شہدہ اثبات شہدہ اسم اعظم لا الا اللہ سورہ محمد شپگشتم سپارہ سورۃ احقاف پسی نرسمات الا اللہ دا یو کاو که گران نده یو گنٹه کی فاتحہ آل بقرہ آل عمران نساء مائدہ نام عراف انفال توبہ یونس تراخیر پر پلرائیات که نبیہ جو صورت نمخل آزائی بمعلومی ترتیب بمعلومی دا پدی ترتیب دی او دا صورت پسدار دی پسدار دی گنٹه کی گران کار نده لا الہ الا اللہ نو ارتم نفذ الہیت عامہ کردہ اثبات دی الہیت کردہ نو صرف اور صرف اسم اعظم اللہ رب العالمین لے کڑے دے بچالن دے کڑے دو زیا مسئلہ دا دویم حصائی محمد رسول اللہ سورہ فتح کی محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سورۃ محمد پسیدے سیماهم فی وجوہهم من اثر السجود ذالک مثلهم فی التوراة ومثلهم فی الانجیل آیت نمبر 29 یوکم دیر محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ سورہ فتح ساکا محمد رسول اللہ محمد دے دا اللہ لے گلے صلی اللہ علیہ وسلم یہ واجدانی چو کلمہ ذکر کرے دا دا کلمہ پا دنیا کی خورون کیم ذکر کری دی والذین معه اشداء علی الکفار دا اصحابان مقام مقود لے دے ہر سر ذکر کرے نو کلمہ طیبہ قرآن کشتے او په یو ځای نه راوړي ولی د دیو جن چې قرآن د یو یو جز جدا جدا اثبات کوي
د لا اله الا الله ځان بیان کی او ثابتای محمد رسول الله ځان بیان کی او ثابتای دو عنوان شو دریم عنوان دغه د نفي او د اثبات او اثبات کی اسم اعظم خود الله په دې باندې ما راوړی شي او الته کې الہ نکره د لا سره غیر قاعده ده کنه لا سره نکره راشي متصل راشي نو څه فائدہ کوي عموم د نفي استغراق د نفي اول تم دا ولی دا الہ نکره راغله دا مبني على الفتح ولی اسم دلا نکره محض متصل راشي معرب نه مبني على الفتح ولی مبني دا وی تضمن دے بکی معنی دا من لرا لا الہ مطلب سو لا من الہ الا اللہ من دا استغراق دے نوالتا پناو اور دویم عنوان خیم دو زینو کی چم دغلا خود لا پا دے ما او دا الہ سر من استغراقیا راوڑا دا شوید سرکم ما من الہ الا اللہ سورة صاد کی آیت نمبر 15 پیتم سورة صاد کی آیت نمبر 15 پیتم آخر کی قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون إن يوحى إلي إلا أنما هو إله إلا أنما ما تدعي وما من إله إلا الله الواحد القهار آيات نمبر 15 قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار نیم دا لیکن یرون کے قدری مسئلہ اختیار نشے جتا سمردار کم اختیار نشے موجودہ ترگندہ کم اختیار نشے چخپل اسمان تو خونو تاسو دوزخ تو غرم انما انا منذر ما انا الا منذر انما پوانا دا ما اللہ دیکھنا تاکید کی نیم دا لیکن یرون کے قدری دا دوزخ دا عذاب چکو دمانے نتما کے گئی زخو تراخ ورکم مسئلہ دا سبیانم ما من إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله الواحد القهار اسم اعظم ذکر کرے الا الله سوى الله نتوک نشیبل دا ما من إله سورة العمران کی ذکر کری دی سورة العمران کی آیت نمبر 2 پہ تو وما من إله إلا الله نشی توک صفت دخلائی والا سوى الله نبل او تاسو دا اللہ سوا نور دور تو کم نیولی دی آل عمران آیت نمبر 2 پہ تو ان هذا لهو القصص الحق وما من اله الا الله وان الله له العزيز الحكيم وبيان موکو ما من إله إلا الله لا إله إلا الله دو عنوان شو نفی شوید دا الہیت دا ہر چانا اثبات کرے اللہ اسم اعظم لا دا دیو اللہ شان دے و طریقے دوی یو اللہ ابل ما او دا پا دیو عنوان بانی تلور دے ذکر شو دویم عنوان یعنی دویم طریقہ دی مسئلے دا بیانولو دا اسم ظاہر مقابلہ کی سرازی مضمرات دری قسم دی مخاطب متکلم غائب دری والا قسم قرآن ذکر کری پر نفع اور پر اثبات کی نفع کرے دا الہیت دا ہر چانا اثبات کرے دا آنالا ذات اللہ رب العالمین لا ضمیر دا متکلم اثبات کرے دا انتلا ضمیر دا مخاطب داشنت اثبات کرے دے اللہ لا ضمیر دا غائب اللہ ہو درے والا قسم دا زمائر راول دی عارف المعارف پر زمائر کی اختلاف دے کنا دا متکلم دے کدا مخاطب کم یو دے راجح قول دا دے کہ دا مخاطب ضمیر عارف المعارف دے انا دا متکلم واحد مذکر مؤنث دو پر رضی فرق پس کی گی ہوئی پا صوت سر که دلیدو ده خوی بینی که دلیدو ده نواز سر فرق کولشی چه دا ویون که طور سر دا خاتون دا او کناری نده حضرت ده او که خاتون دا نو پتا بید آواز نلگای اگه کم اشتباه رازی کنا پا انتا که اشتباه راتلیشی انتا با حاضری مخاطب بدی
اینی بھائی یا دیدو په حکم کی وی اعرف المعارف په ضمائر کی په قول راجح باندې ضمیر د مخاطب دی نو ضمیر د مخاطب مثال اول سورۃ الانبیاء آیت نمبر 80 کی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین وظنونی اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر علیه لسم سپارہ سورۃ الانبیاء فظن ان لن نقدر علیه فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین یونس یاد کا دمئی خیٹا کی پتو تیرو کی چیزوئنو اللہ تاوی پلارتا آواز نہ دیکھا نکتے نہ دے لے ابراہیم نے دے یاد کرے نو آدم نے دے یاد کرے نو شیس نے دے یاد کرے نوح نے دے یاد کرے لا الہ نشتے قابل دے یادولو نشتے سوک بغائبانا آواز کولو آرہ چوتوشی الا انتا اللہ بیستانا اپا دغا دے کی چی پتو تیرو کی پروت تے اللہ ذات مخاطب و حاضر منی الا انتا اللہ صدریہ دے غائبی انہوں نے الا ہو الا انتا نور دا پتم نشی اللہ ازار تنا خبر تای نور آتا حاضر نی اللہ نو حاضر راتا تای انتا عبد اللہ کانکا ترا فریاد دعا فریاد دیکھنا دعا کینو پدی عقیدہ کی چی اللہ تزگورم اللہ ما تگوری اللہ ما تمخامخ رضا اللہ تمخامخم لا الہ الا انتا نشتے توک زما دا آواز اور دوارا اللہ سواستانا لا الہ نشتے اللہ زما دا پریشانے نا خبردار بیستانا توک لا الہ نشتے اللہ لدن کے ما پدی حالت کے سواستانا بل توک لا الہ نشتے اللہ پدی طوفان مصیبت کی زما گیرون کے بیستانا بل توک لا الہ نشتے اللہ خلاصون کے زما دے پریشانے نا بیستانا بل توک الا انتا بیستانا دا کلمہ دیئے کی ذکر کرے دا دیو جنا کذالک ننجی المؤمنین وی دا قسم دعا چی اللہ تتو کوئی ایماندار زود نورم دا غصبت کوم کذالکم دا غصلک چی دے میں بچ کو پدی حالت ننجی المؤمنین ایماندار بچ کوم خلقو تیسا جو رکھا بوجے دا زلو رکھا کا کینا لا الہ الا تا لا الہ الا لا الہ الا سچلو شو لکی ختم ہو کو مصیبتونا پریشانی بے ختمی ہدایت ختم ویل دیتا یوزل ہوا خود یونس پا عقیدہ ہوا دا یونس پا وعیلو ہوا علیہ السلام یوزل گورچ اللہ انقلاب آوری کنا دا یونس عقیدہ داوا چی میں بیان کلا بل چاپانی اعتماد نشتے نو بس دا ہوا دا اشمار پورا کر سوالاک پیری محتمیم سے اسر عقد کرے غتی نظر دول سو روپی واقعی طالبان نچے روڑور کی قدر پیسی جیب کی گیری نصف لی و نصف لکا علا قوم حائکون دوکار تے دیوی دا خطمنا وکی روڑے ور کی پیسے دا اللہ اقلی اللہ اللہ کو ایدا کار مکا او گورو ہوئی جو تمام دیو بندیانو کرے دے ادیرت کی تمام دیو بندیانو کرے دے دیو بندیانو عمر کرو ترسین دین جوڑ کو اگو دین کرے نو او کوئی ذکر دے کہ دے ذکر کے کنا الہ الا اللہ ذکرو کے اور ذکر سرا اللہ رحمتون را لیجی خواہ مصیبت چی حل کی گی اگر پا عقیدہ دی یونس حل کی گی پا دی طریقہ کذالک امداسی لکا دی یونس پا عقیدہ چوی دی یونس آواز آورد لو فریاد میں علمان لو عجت میں سرکر ننجل مؤمنین ایمان والا بچکوم بغسوغا اعرف المعارف ضمیر دانتا دویم عنوان درم بیا دویم نمبر اعرف المعارف ضمیر متکلم دیکھا نا زمین اثبات کی نفی کی دما آدانا اصابتی یو ذات کل انا ویانا غیب نور چوگنی بیا وہی کنا چا علم تول ختم فی لمن الملک اليوم سوکشتے بادشاہ نشتے للہ الواحد القہار چو وہ سنو یبا و سبا نہیں خدای توب داغ ذات شان دے داغ ذات حق دے بل چال الہیت تکم دینا تصابت ہے سورۃ النحل آیت نمبر 2 کی لا الہ الا انا فاتقون سورۃ طه کی آیت نمبر 13 لا الہ الا انا سوک نشتے سوا زمانہ بل الہ زیم کغواری اجتون زمانہ غوارا دا پریشانو در رسول زی پی جندل غواری نوی زیمہ اللہ بل سوک نشتے
پریشانی یو راوړي څپېړه یو درکړه او ته بل پس منډي کې هغه ته خدا ته ګورما ته نور تمه په مخ باندې لاس وې زه خو نو سړی چا چې وله هغه لارشه زید خطا کړل درد خطا کړل درد الله سورۃ نار کې آیت نمبر 2 لا اله الا انا نشته توک د خدای توب خان د صفات د خدای توب خان لا اله نشته توک لایق د هیڅ قسمه بالنی لا اله نشته توک سرکول والا د هیڅ قسمه حاجت لا اله نشته توک اوریدن کې فریاد دی په هیڅ حال کې الا انا به زمانہ فتقون زمانہ ویری کې خلاف میں وہاں کا ذمہ د سورۃ نحل دا شان تمامه دا مسله دا عنوان باندې د سورۃ طه آیت نمبر 14 کې موسی علیہ السلام ته الله وی لا اله الا انا نشته الا موسی اسما زمانہ بلڅوک دا ولي وی چرته فرعون دی الہیت ګمان نه نوړي چرته خپل نکو باندې دی الہیت ګمان کې چې بار تر امر شراو برسي ګوره چې څه پریشانی ده باندې راځي موسی نو ماته نو زویدنه ختمم بلکې اختیار کې نشته دی انني انا الله لا اله الا انا فاعبدني واقم الصلاه لذكري وموسى الله زين دا ونه ندا انني انا الله هو واچکی ونه نکي خبره چې تاسو سره کیږي نو ونه نکي نور چې نو دا ونه ندا دا د فیضان نه بلکې نور زما دی رڼا زما ده طول علاقه بقعه مبارکه او نور لید انی آنست نارا لعلی آتیکم منها بقبس او اجد علی النار هدى ور مولد کو وانا توی تکینا انتظار کو دا دینا مخدا زین واقعی گا و دکم دے گورم طور تیارا دا و زین مراقی گا پدر زی کینا انا اللہ موسیٰ دا زیم نور ندے گورے لا الہ الا انا چوک نشتے درنا کولوارتا تپدی مقام بے زمانہ لا الہ نشتے تا فرمان در کا ان کے پدی مقام بانے بے زمانہ لا الہ نشتے پیغمبر کا ان کے دا زلی گیا بل چوک نشتے نو چوکا فعبودنی نظما بندگیو کا ادرا مزما دیاد پارا فعبودنی زما تعظیمو کو نظما حکم مانا حکم رومانا ویلاشا فرعون تا نو بیر تخلی لنه دلی بیر دا غزین روان شیده چه حکم خود امانم خودم چه بیگم چه سرخون حکم مشورا اغا پا دیکم نپا مخ روان دی چا چرا طویلی دی چیزا اغا خبر دی چه خضای پا حالت دا مرض کی تنها پا بیابان پا طور تیاره که زنگل کی پریخی دا اغا خبر دی نو چه اغوی زا نو دا دی تکل باغ سخی خون باغ سخی ابراہیم علیہ السلام خپل خدا ناوی او خپل بچے دغیگی بچے پا بیابان کی پریخی دا خوش زنگل کی دا سپینازغل زنگل و بوٹیو دیکی پریخو دیرتے و تنینی کتنی نو خودم حیران شوا چه دا دی سڑی چوکر تو خون راتمون نکی چه سبکو ایلامن تکلنا یا آبا اسماعیل پلان دی چاہتا پریخم نو اصلا جواب نو بیا آوازو کو جواب نو دا پوشنا چه سڑے پریشان ہے دا قرن آواز نخیدی بی اللہ امرک بہذا اسماعیل پلانا دارتا تا اللہ ویلو چه دلتا بودا بی اللہ امرنی او اللہ تویلی دی نو او توی اذن لا یضیعونا اللہ با منگا خرابینا زمین یقین دی پا اللہ بانی الہ آغازات تی چه طول اسباب ختم شی ای کی او دا غاصر پاچ خلقو موی کنا پختانوی اوگردیدم واسی می اکردی داکترانو بانی زیارتونو بانی قبرونو بانی دا چانتون شو بس اوش میں اللہ تا سب غزور لین اوست تا غزور چا اللہ لیکی تا اوست دی اللہ تا سب نو غزور اوست چه دا مرشن اوست دی اللہ تا سب غزور لین دی اخیری زیده غمومی بل زیده سخبی اوم نشتی غلطی دارا
چې کم دی اخیری تمنی دا د ټولو نه اول کا د ټولو نه اول دا کا الله ته څټو غوځوا دا غي نورستو بیا تاسو کړه الله چې وسو کوم الله کاغوی علاج وکړه ډاکټر باندې نور علاج وکړه کاغوی خیراتی تشه ورکړه خیراتی ورکړه کاغوی علاج وکړه دا به تلو چې خبر راشه زیارت راشه كنتم آیاتکم عن زیارت القبور قبرون کذین مرغ یادای نو چې ډېر پېښانه شي علاج نه کی قبر راشه تسلی به دی راشي چې څه چل وکي خو مرم بکنه بلار می دا پروت ته مړ نیکه می دا پروت ته دغه می دی الله ما معاف کا چې تعالی سپین مقدار شم تور مخ نه قبرون للاشه نو دا الله نه اول اعتماد په الله وکا الله تعالی ځان پرې باسو ځان وغورځوا پښتون کې را کار دی چې د ټولو نه د وسیلې ختم شول دی رسول الله ته ما تاسو ځان وسپاره نو هغه دې کې بیا ځان سپاري چې دا غینه څه فائدہ نه کیږي اله هغه ذات ته چې د ټولو نه اخیری اسرار او د ټولو نه اول اسرار چې اصلي ختم شي نو اخیری په دې معنی د ټولو نه اول نه چې اول ځان په هغه باندې وسپاره لا اله الا انا موسی علیہ السلام داوی لا اله الا انا د سورۃ الانبیاء آیت نمبر 15 کې امدادي لا اله الا